بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په تیر مختلف اگزامپلز کې ارے یا میټریسز وکتل. په میټریسز کې مونږ ون ډایمنشنل ارے وکتله. د ون ډایمنشنل ارے سټیټیک انیشلایزیشن، په بلاک کې سټیټیک انیشلایزیشن، انداسې انډیویجوال انیشلایزیشن، په اخ کې میکزیمم په یو ارے کې چې کومه مونږ انیشلایز کو لینیر ارے، په اخ کې میکزیمم مینیمم ویلیو فایند کال، دغه نه علاوه لینیر سرچینګ کړل. دا مختلف قسم اپریشن مونږ وکتل. بیا مونږ ټو ډایمنشن ارے په تیر چې کوم ریکارډډ ویډیو دی په کې وکتل چې سټیټیکلی مونږ ټو ډایمنشن ارے څنګه کریټ کوو او سره څنګه ډیکلیریشن سره انیشلایزیشن کو. د سټیټیک انیشلایزیشن چې کوم کنسپټ دی دمره مشکل نه آسان دی. نو مونږ ګورو زه به تاسو ته یو اگزامپل د دغه اگزامپل نه بعد د سټیټیک ولم وښوم، ورنه مخکې ته د ډاینامیک وښوم چې مونږ ډاینامیکلی څرنګه کړی شو. ګوره دلته مو شی وکړلو په سنگل سټیټمنټ کې مو درې ویریبل جوړ کړل A B او C. اوس که د A B C ته زه وقسم نو A صرف A نه دی بلکې دغه پسې شاته څه شی لګېدلي، د دوه ډایمنشن لګېدلي چې یو ډایمنشن مونږ ته نمبر اف روز شو کوي دا ولنی، دویم مونږ ته نمبر اف کالم شو کوي. دغه څه مطلب شو؟ دغه دا مطلب شولو چې موږ سره به په میموري کې یو میټریکس کریټ شي د څه شي والا په داسې شکل کې دلته توقعوم داسې شکل کې شو. موږ سره په میموري کې داسې یو اپلیکیشن ریزرو شولو. دا موږ سره څه شی شولو؟ که تاسو وګورئ خو دا موږ سره شی ریپرزینټ کوي، رو 1 ریپرزینټ کوي، دا رو 2 ریپرزینټ کوي، دا شی ریپرزینټ کوي، کالم 1 ریپرزینټ کوي، کالم 2. اوس او دا چې کوم موږ سره دلته ټایپ ونه موږ شی ورکړی موږ ولا ورکړی فیچر. اوس دا چې کوم فرست انډیکس دی دا فرست انډیکس د رو سره مطابق دلته موږ ته پته ده چې فرست انډیکس موږ سره ډیل وي، هغه د رو لپاره وي که د کالم لپاره ډیل وي. نو په دغه لوکیشن باندې موږ سره چې کومه ویلیو راځي نو دا ویلیو کې څه شي په بیس باندې راځي چې دلته پورټال سره وي پورټالس دلته به زه انډیکس نمبر ورکوم 00. اوس که زه دلته راپسې وکړم نو پسې ما سره رو ماغه دی نو رو به څه وي دا به 0 وي او دلته به څه شي دلته به 1 شي ځکه چې دا ما سره چې 0 شو دا 1 شو که نه نیکسټ شولو په 1 باندې انکریمنټ شولو. اوس که زه داسې لاندې راشم نو دا ما سره فرست رو دی دا ما سره سیکنډ رو دی. سیکنډ رو موږ په 1 باندې چې فرست په 0 ریپرزینټ کوو دا په 1 باندې. که کالم ته زه وقسم کالم یې ما سره هماغه فرست کالم دی. که دلته زه راشم دلته به ما سره دا 1 شي دا به 1 شي. نو دا یې موږ سره دغه چې کوم مطلب هغه مطلب شولو چې موږ A ولیکلو A باندې داسې قسمه په دغه سټیټمنټ باندې دا کار شوی چې تاسو سره انډیسز کریټ شول چې په هر انډیکس باندې موږ سره د انټیجر ټایپ ډیټا سنگل ویلیو سٹور کېدای شي په هر انډیکس باندې. نو موږ سره څلور انډیسز دي یا څلور پوزیشن دي، په هر پوزیشن موږ سره انټیجر ټایپ یو ویلیو سٹور کېدای شي. همداسې موږ شی کړی دی موږ پسې بیا لیکو لکه په همدغه سټیټمنټ کې په کاما باندې موږ دلته شی کړی مو بي لیکلی دی او بیا مې شی کړی دی دا بي په همداسې شکل کې موږ سره په سیم ډایمنشن سره په 00 انډیکس باندې دا کریټ شو خو لیبل یې بدل دی دلته A دی دلته لیبل شی بدل کړو. دا به مو سره شی دا به 0 ونی دا به شی دا به 1 0 وي او دا به مو سره 1 ورکوي. دغه نه بعد موږ دلته شی کړی په کاما ملټیپل میموري ریزرویشن زه کوم 2 ډایمنشن میموري ریزرویشن کوم دلته مو لیکلی چې C او دغه نه مو همدا ډایمنشن ورکړي 2 مو ورکړي 2 ټیم ورکړي دا به مو سره داسې ډیوایډ شي دا 0 0 شولو دا 0 1 شولو دا 1 0 شولو دا موږ سره شي شو 1 1 شولو. دا به موږ وکړل. اوس زه غواړم چې دا انیشلایز کړم د څه شي نه د ویلیو نه، دا انیشلایز کړم د ویلیو نه، دا انیشلایز کړم د ویلیو نه. هغه ویلیو نارمل ویلیو کېدای شي کیلکولیټډ ویلیو کېدای شي دواړه قسمه مې ورته وښیم. اوس موږ په دغه کې سټیټیک ډیټا ما چالای شو. سټیټیک ډیټا پکې موږ نه شو موږ پکې ډاینامیک مطلب دا چې په رن ټایم د یو پروګرام مو ایگزیکیوټیبل ته کنورټ کړلو او ټولو نه مو ورکړلو ورته مې چې رن کې خپله ډیټا پکې ورکړئ. نو د هر کس ممکن دی چې ډیفرنٹ ویلیو وي. اوس دا ویلیو موږ ورکړی او بل چې کله زه دا دوه پاپولیټ کړم د A او B دا دواړه به زه سم کړم د دغه سم به څه شي کې واچوم په دغه کې به واچوم. نو دلته موږ سټیټیک انیشلایزیشن په کمنټس کې ورته لیکم چې موږ نارملی چې سټیټیک انیشلایزیشن کو په کوم شکل کې کو. موږ نارملی دلته څه وکړو دا چې کومه ارے ده دا ارے ولیکو داسې شکل کې. دغه نه بعد څه وکړو دا کرلی بریکټ ولیکو
static initialization د 2 dimension والا دا مون همیشه پر کا سنگل غلیکم پکچ شي کې لیکو چې ملټیپل ویلیو معنی د سنگل ډایمنشن ملټیپل ویلیو مون په کرلی بریکټ کې لیکو په کومه سره سپریټ کوو نو دا مون سره ملټي ډایمنشنل دا مطلب 2 ډایمنشن دا نو دلته بزت شی وکم رو پکې دواري کالم پکې دواري نو دلته بز دا مو سره دا کومه ولنای مچ وکړلو دا ولنای مو سره شي دا مو سره د فرست رو پر راغلو دا مو سره شي پر راغلو دا سیکنډ رو پر اوس په دا فرست رو کې بڅوي دوا کالم به پکې کله دا وکړو په فرست رو کې څو کالم دي دا یو کالم دا بل دوا کالم دي نو په دوه کالم کې ځکه ویلیو لیټس اچم 1.2 ځکه چې سپریټ کام به دا مو سره فرست رو شو دلته براشم دلته فور ایگزامپل ما ولیکلو 3.4 و دا نه بعد بزت شو کوم دا بز بندم کم کنه ځکه چې دا ځنه چې سٹارټ شو دا بند شولو دا چې کوم مونږ کړي دا اخرانای او پهلا دا ملټیپل ویلیو لپاره مونږ اوس ملټیپل ویلیو داسې شکل کې دی شي لکه دا ایگزامپل واخلو دا ملټیپل ویلیو دي کنه دا نه مخکې مونږ 1 ډایمنشن لري کتلای اوس کا وکسو ملټی ویلیو خو دا پهلا اصل کې ګوره دا چې کوم دا دلته مونږ دا دوا کرلی بریکټ لګالي د هیڅ شي لپاره دی دا فرست ډایمنشن لپاره دی اوس فرست ډایمنشن کې مونږ سره څو ویلیو دي دوا دي نو مونږ دوا ولګال که درې وي درې به ولګو که څلور وي څلور به ولګو نه ویلیو چې پکې کومې یا مونږ د دغه په بیس لګالي دي ګوره دلته یو اگزامپل درکم صرف تاسو انډرسټینډینګ دپاره چې دا باندې کلیر شي ده دلته ما شی ولیکلو فور ایگزامپل بی او دلته ما دغله شی وکړو دغله ما ساید ډایمنشن مو ولا چینج کړل دا ما کړلو 3 او 3 دا امپوسیبل دی دا 2 ډایمنشن دی مطلب دا چې روی پکې 2 ډایمنشن مونږ شي ته چې کوم ډیوایډ کېږي په رو په کالم کې نو دلته بزت شی وکم دا مو ولګالو یک شي لپاره ځکه چې ملټیپل ویلیو دي د ملټیپل ماته څه پته ولګېده دلته مونږ ته دا نه ولګېده د دغه سایز نه چې دلته ملټیپل ویلیو دي څو ویلیو دي درې دي نو دلته به دا یو ویلیو شوه دا دوی ویلیو شوې دا درې ویلیو شوې اوس دلته چې کومې ویلیو را درومي دا به څومره وي دا به مونږ سره درې وي او درې به دوزه کې فور ایگزامپل 1 2 3 دا یو شولو د نیکست لا براشم 4 5 6 دا درې شول دلته براشم دلته به شکن 7 8 9 دلته مم درې کړل نو دا مونږ سره د 3x3 سټیټیک انیشلایزیشن مونږ په دا طریقه کړای شو اوس کوم وکړو دلته ما تاسو ته ډایګنامیټیکلی وخاله چې هر انډیکس څه شی لري یو یونیک انډیکس نمبر لري دا کوم لوکیشن دی A والا دا مونږ سره یونیک انډیکس لري 00 کدا وکړو دا وړ سره بدل دي دا 01 دی کدا وکړو دا 10 کدا وکړو دا 1 دی نو زه بدل ته شی وکم مو یو میسج ویر کړلو چې مونږ غواړو چې مونږ الیمنٹ انټر کو فرست 2x2 میټرکس کوم A دی دغه نو زه به شی وکم کلم چې مو سره 2 ډایمنشن وی نو لپاره مونږ نیسټډ فار لوپ استعمالو اوټر لوپ او انر لوپ اوټر لوپ موږ سره دا اوټر لوپ دی اوټر لوپ همیشه پر موږ شي پر استعمالو دا به ضرور پر استعمالو چې کوم انر لوپ ته انر لوپ موږ شي پر استعمالو دا به د کالم د پر استعمالو بل خبره دا چې کله د لوپ فرست ایټریشن وشي نو دا به کنډیشن ټرو شول په فرست ایټریشن کې نو دا به د بلاک ته نه وځي مطلب دا چې کوم بلاک ته دغه به نه نشي چې نه نشي دغه کې د نه اولنۍ لاین بیا یو لوپ دی نو دا لوپ هم شي وکي اول به د کنډیشن ټیسټ کی که کنډیشن سټیسفای شو یې نه بعد به د لوپ انټرنل باډي رن کی خو بیا موږ سره دا به کومه پورې رن کیږي دا به پورې رن کیږي دا لوپ موږ شي ته یو ریپیټیټیو سټیټمنټ ته یو دا به پورې رن کیږي چې کومه پورې دا لوپ فالس شوی نه مطلب دا چې فرست چې کومې موږ سره ګوره دا 0 دا دلته چې راغلو دا هم 0 دا دغه لپاره به شي دا ویلیو نه انکریمنٹ کیږي دلته د نیکست پوزیشن لره وړي خو د لاندې چې کومه وي دا به د 0 نه 1 شي نو 0 او 1 0 1 باندې دا شي که دا 3 وي نو دا به شي 0 2 که دا 4 وي دا به 0 4 3 داسې پسې ځي چې کله دا کنډیشن فالس شي دا به بهر شي چې بهر شي نو دا لوپ خو نه ټرمینیټ شوی دغه لوپ ویلیو انکریمنٹ شوی بي 1 دا به ونی او نه به راشي چې نه راشي دا به ری انیشلایز شوی دا به شي دا به 0 شي دا به 1 0 دلته موږ سره 1 0 دی بیا چې کومه پرې دا لوپس نه فال شوی اپرې به دا انټرنل لوپ رن کیږي نو دا به موږ سره دا ونی دلته به 0 نه دا به 1 شي نو دا به شي 1 1 به شي بیا چې کله 2 شي په 2 کې به دا فالس شي بهر به وځي په 2 کې به دا فالس شي دا دواړه به بلاک په ختم شي نو دا باندې موږ سره د فرست کوم میټرکس دی د انپوټ کمپلیټ شولو
بیا د بی لپاره به موږ سره همداسې وشي. اول به اوټر لوپ اکزیکیوټ شي 1 ټایم، بیا به مینی ټایم چې څومره کنډیشن پکې سټیسفای کیږي دا انر لوپ رن کیږي، چې کله فالس شي بهر به راوځي بیا به دا رن شي. په دا طریقه باندې به موږ د بی چې کوم میټرکس دی دا به ډاینامیکلی انیشلایز کړو. اوس موږ سره ممکن دی چې په دغه سی چې کوم انډیسز دي دا ډیفرنٹ انډیسز چې په دغه باندې پریویسلی څه ویلیو پراته وي، نو موږ څه کوو د زیرو نه دا انیشلایز کوو دا ډیفرنٹ پوزیشن. ګور اول دا موږ زیرو کړلو دا زیرو کړو، په زیرو زیرو پوزیشن په دغه کې څه واچوه زیرو واچوه، بیا به زیرو 1 شي په زیرو 1 پوزیشن زیرو واچوه، بیا به 1 0 شي په 1 0 پوزیشن باندې زیرو واچوه، بیا به 1 1 شي. نو موږ دا څه وکړو که دلته چیرته ګاربیج ویلیو وي د انپریډکټډ ریزلټ نه بچاو لپاره موږ دا اپریشن وکړو. دا کچا وکړو خو مطلب دا چې کوم آوټپوټ دی په آوټپوټ کې به کمترین د ایرر چانسز راشي. او که مثال چا ونه کړو ممکن دی چې دلته پریویس ویلیو وي او په کیلکولیشن کې دا ویلیو یوز شي او هغه ویلیو په وجه باندې تاسو سره ریزلټ داسې راشي چې انپریډکټیبلی. لوس دا خو موږ څه وکړلو انیشلایزیشن هم وکړو دغه درې وړو ایرو والا. اوس فار ایگزامپل دلته ته زه لږه ویلیو واچوم لیټس چې په دغه کې مو څه واچوله دلته مو 2 واچوله، دلته مو 3، دلته مو 4، دلته مو 2 واچوله په فرست کې 1 ټایم کې، دلته مو څه کړل دلته مو 3 2 4 5 دا ویلیو انټر کړه. او دا کې کوم ته بعد دا مو سټیټیکلی انیشلایز ډاینامیکلی مطلب دا سټیټیک زیرو ویلیو انیشلایز کړی دا په ملټیپل ایټریشن کې. اوس زه غواړم چې زه ایډیشن وکم د څه شي د دغه فرست د 0 0 د دغه 0 دا او دغه چې کوم ریزلټ دا په 0 0 پوزیشن زه واچوم. نو دغه لپاره موږ څه کړی بیا نیسټډ فار لوپ استعمال کړی. په دغه نیسټډ فار لوپ کې فرست ټایم به د اوټر لوپ رن شي، چې رن شي څه رن کیږي ځکه چې دلته کنډیشن سټیسفای کیږي. ګوره آی د 0 نه سٹارټ شو، د انټرنل بلاک چې کوم دی د کرلی بریکټ کې دننه دا به دلته ایگزیکیوټ کیږي چې کله موږ سره دا کنډیشن سټیسفای شي. دلته موږ لیکلی چې i is equal to 0 انیشلایز هم کړو چې نه 0 نه، او بیا پسې ټیسټینګ دی د کنډیشن چې i چې کوم دی دا 0 دا لیست دی د 2 نه. نو ټرو شولو چې ټرو شو د انټرنل کوډ برن کیږي، خو ورسره د i ویلیو به انکریمنټ کی دا به 1 کی انټرنلی چې راشي دا انر لوپ رن کی. انر لوپ کې موږ سره څه دی انیشلایزیشن د رو چې کوم کالم ولا ویریبل دی j دا رو دی دا کالم دی. که تاسو یې ځان ته اسانوو نو تاسو یې په داسې شکل کې هم لیکلی شو. دغه له آر نامه ورکو او دغه له څه دغه له سی ورکو، دلته به څه شي دا به آر شي، دا به سی شي، دلته به دا څه شي دا به آر شي. دلته مطلب دا چې دا رو چې کومه ویلیو دا مونږ کمپیر کوو، دلته به څه شي دلته به سی شي او دلته به مونږ سره سی شي. اوس ګوره موږ د رو د 0 نه انیشلایز کړه، مطلب دا په رو کې 0 انډیکس په کالم کې 0 انډیکس. نو په رو کالم کې چې په 0 انډیکس کومه ویلیو دا په سم کې ځکه چې دلته موږ په خدلته به زه دا ویریبل چینج کم، دغه نه به زه څه جوړ کړم، دغه نه به زه سی جوړ کړم. هغه فنکشن چې کوم دی په بیس باندې دلته مو سم لیکلی خو حالان کې موږ خبره وکړو یا به دغه نه سم جوړ کړم یا به دا ویریبل چینج کړلو. اوس به زه راشم دا پروګرام به زه دغه ځای نه کمپایل کړم. کمپایل مو کړلو کوم ځای کې ایرر دی، ښه دلته ما سره ایرر دی. څه ایرر دی؟ دغه ځای کې ما 2 لیکلی، دلته سی په کار دی، سی منه یې لیکلی. زه به راشم دا به ریکمپایل کړم، چې ریکمپایل مو کړو ایرر ترې ووتو، اټ مین چې دا اوس ایگزیکیوشن ته جوړ شولو. زه به دا څه وکړم دا به زه یا ایگزیکیوټ یا ورته موږ رن یو دا به زه رن کړم. رن مو کړلو ما ته یې چې څه شی وکړه د 2x2 میټرکس د فرست میټرکس ویلیو انټر کا. فار ایگزامپل ما 2 ورکړه سپیس سره ځین چې په هماغه داسې شکل کې راشي 2 سپیس بیا مې څه وکړو 3 مې ورکړو انټر مو کړلو، بیا مې 4 3 مې کړلو دا مې انټر کړلو. فرست میټرکس موږ سره راغلو. اوس ځین چې سیکنډ میټرکس پاپولیټ کا. فار ایگزامپل 4 1 انټر مو کړلو، 2 او 3 دا مې انټر کړلو. اوس موږ سره ګوره سمپلی دا فرست ویلیو چې کومه دا به د فرست ویلیو سره جمع کیږي او په د فرست پوزیشن باندې به ساين کیږي. نو 2 د 4 سره چې جمع شو څه ته راغلو چې 3 چې د 1 سره جمع شو څه راغلو 4 4 چې د 2 سره جمع شو څه ته راغلو او 3 چې 3 سره جمع شو. نو تاسو کتای شو دا موږ څه وکړلو ډاینامیکلی انیشلایز کړلو. اوس چې دا هر سړی په کوم قسم رن کی کوم قسم ویلیو ورکی خو شرط په کې دی چې دا به 2 ډایمنشن ویلیو ورکوي. اوس ګوره یو بله طریقه درته وښیم که فار ایگزامپل زه دا انټر ونه وغم مطلب نیکسټ لاین نه رانشم زه ویلیو په بل انداز کې ورکم نو بیا به هم کار کوي خو نارملی مونږ ته به انپوټ ایرې او په آوټپوټ کې صحیح کلیر پته نه لګي چې دا کوم قسم ایرې وه.
لکه به لینیر ارې ښکاري دو ځله مې رن کړلو فار ایگزامپل ما ویل کړه 1 2 3 4 څلور ویلیو شوې که نه انټر مې کړه اوس ما ته یې چې څلور ویلیو ورکړه دلته مې 4 3 2 1 داسې مې ورکړې انټر مې کړو ریزلټ یې ټیک دی خو دلته انسان پکې کنفیوز شي چې دا کوم قسم اپریشن وکړلو نو دلته موږ سره دا په ملټیپل رو کې راغلی او که تاسو ویو چې دغه ریزلټ ته مې ما سره په 1 رو کې راشي 2 ډایمنشن میټرکس دام دی 2 ډایمنشن میټرکس دام دی او ریزلټ یې پکې راشي نو یو وړوکی چینج به پکې موږ وکړو کوم یو چینج به وکړو دلته په دا نیسټډ چې کوم آوټپوټ والا دی په دغه کې دننه موږ څه لیکلی کله چې دا انر لوپ فالس شي انر لوپ باندې څه کېږي پهلا رو کمپلیټ کېږي نو موږ دلته END لیکلی زه به دا کمنټ کم دلته راغلم دا مې کمنټ کړلو راغلم ریکمپایل مې کړلو ریکمپایلیشن نه بعد مې څه وکړو دا مې رن کړلو رن مې کړو دلته مې ویل کړو 2 3 4 5 4 3 2 6 دا ویلیو مې ورکړو انټر مې کړلو ما سره څه وشولو چې کوم قسم یې موږ سره انپوټ دی نو هغسې یې موږ سره آوټپوټ هم راولو خو نارملي ښکاري داسې نه لګه 2 ډایمنشن 2 کراس 2 میټرکس نو بهتره دا ده چې موږ کوم قسم پیله ځل انټري کړې وه دوی ویلیو بیا پسې انټر بیا پسې دوی ویلیو بیا انټر بیا به نیکسټ میټرکس له لاړ شي نو ښه مطلب د لیکلو انداز هغه دی چې هسې وشي دا موږ سره یو 2 ډایمنشن میټرکس کې موږ څه وکړلو ایډیشن اپریشن وکړلو دا نه علاوه 2 ډایمنشن میټریسز په یو لاین کې څرنګه ډیکلریشن کیږي او بیا دا 2 ډایمنشن میټریسز ملټیپل مطلب دا چې موږ ډیکلریشن وکړلو په نیسټډ فار لوپ باندې د هر یو میټرکس موږ انیشلایزیشن څرنګه کړای شو دا موږ د ډاینامیک ویلیو نه انیشلایز کړو دا د ډاینامیک ویلیو نه او دغه موږ د نیسټډ لوپ په تھرو باندې و سټیټیک ویلیو اساین کړ چې کومه موږ سره 0 ده نو په هر انډیکس باندې موږ څه وکړو 0 ویلیو اساین کړل وای موږ سره څه شو د 0 نه پاپولر شو چې شي لپاره چې موږ سره ریزلټ ان پریډکټډ رانه شي